او زمونږ د چینل ټیم راغلی یو د نادان وزیر په خوا چې د دنه مونږ د پښتو ادب او د شاعري په حواله کې تپوسونه وکړو او د دنه مونږ څو شعرونه هم واورو او د علاقایي ژوند په باره کې هم ترې تپوسونه وکړو او د نادان وزیر یو شعر دی چې دا نادان وزیر ته شرط ونیو نادان وزیر ته شرط ونیو چې د زمونږ کلي نه کور یوسي. ګورو اول خو موږ د نادان وزیر نه تپوس کوو چې دی د علاقایي ادب په باره کې څه ویل غواړي. ډېره مننه لودین ورور او ستاسو د چینل د همکارانو او ستاسو د ټول راغلي مېلمانو ته زه په خپله جونګړه کې هرکلی وایم. ډېره مننه. ډېر خوشحاله شوم چې تاسو د یوټیوب په لاره او د هوا د څپو په لاره د نړۍ سره د نږدې کلو بانډو حال احوال شریکوئ چې په کلو بانډو کې د شاعرانو ادیبانو ژوند څنګه وي، شاعران ادیبان هلته څنګه ساعتونه تېروي. د علاقایي ادب په حواله خو به علاودین ورور او ستاسو د ټولو همکارانو زه بیا مننه کوم. دومره ووایم چې کم ځای کې چې اوس موږ استوګن یو لکه ډېر اسماعیل خان، نو دلته خو د علاقایي ادب په حواله سره یوه ټولنه شتون لري چې د خپله ژبه په نوم باندې کار کوي. خو دلته پکې یو کار دغه هم اضافه کوم، یو ویل غواړم چې په ډېر اسماعیل خان چا ورته وایي چې ملټي نیشنل سیټي ده. دلته ډېر قسمه قومونه او ژبې یو ځای شوي دي، نو دلته د پښتو د ژبې دپاره د کار کول دا ستاسو ته یو کریډټ درومي او تاسو ته موږ دادونه درکوو. د علاقایي ادب په حواله چې ورسره خوا کې پرتې چې کومې علاقې دي، کولاچۍ ده، په هغې طاهر کولاچي صاحب پیدا کړی، ورسره د رازینده ده، دا د ډېر اسماعیل خان سره نږدې پاتې شوې علاقې دي. نو بیا که بره خوا ته تېر شو نو بیا ټانک دی، نو په ټانک کې بیا د منتظر بیټني صاحب غوندې خلک پیدا شوي دي. نو که بره وزیرستان ته ځو نو په وزیرستان کې بلا ډېر نومونه د شعر او ادب په حواله سره په نړۍ کې پېژندل کېږي. خو د علاقایي ادب زمونږ د مرکزي ادب سره بیخي لکه د ماشوم غوندې را روان دی. زمونږ مرکزي ادب ډېر پرمختګ کړی او زمونږ علاقایي ادب ډېر په شا پاتې شوی. نو په دې کې ډېر که یو ګناه ووایم هغه د ادبي تنظیمونو دی چې دوی د کتابونو اړخ ته توجه نه ده ورکړې. ډېر ادبي تنظیمونه په وزیرستان کې هم کار کوي، په ډېر اسماعیل خان کې هم کار کوي، د مروتو سیمه د بیټنو سیمه ډېره آباده ده د کتابونو په لحاظ سره. خو زمونږ د علاقایي ادب هغه خوند نشته کوم چې په کتابونو کې یا د ادب په اړه باندې پکار دی. او ملګرو اوس راځو د نادان وزیر څخه څو غزلې او شعرونه ترې اورو. ډېره مننه لودین ستاسو د چینل ته او ستاسو د همکارانو ته او کتونکو ته. د ډېر نوی غزل هم نه دی خو ډالۍ دي. بیخي لکه زما سره د ښکلي یار انصاف، بیخي لکه زما سره د ښکلي یار انصاف، پس دومره سره لري دي اسلام آباد. واګدارو له نه ورځي ارزان سوره اخلاص، ولاړ دی عربیانو ته امام اسلام آباد. بیخي د تشبیهاتو اړتیا نشته د جانانه، بیخي د تشبیهاتو اړتیا نه لري جانانه، بیخي د یوې موره دي الزام اسلام آباد. د خوارو لس په وینو پکې بل دي سراغونه، د خوارو لس په وینو پکې بل دي سراغونه، لیدلې چرته هم نه دی ماښام اسلام آباد. زما د تش دیدن پورې په غاړه باندې یوړو، زما د تش دیدن پورې په غاړه باندې یوړو، په ځان باندې راتاو کړلو احرام اسلام آباد. نادان وزیر ته غوږ کې یوې کونډې بورې ووې، موندلې د زمونږ په سر مقام اسلام آباد. ډېره مننه. ملګرو دا و غزل ده. اوس راځو چې د نادان وزیر نه څو شعرونه واورو. ډېره مننه لودین ورور. تاسو د علاقایي ادب یا د علاقایي لهجې په حواله باندې اول پوښتنې کړې وې، نو په یو دوه شعرونو بس تاسو مننه مه دا کړمه. په بخښنه سره دغه شعرونه په وزیرستانۍ لهجه کې دي. نه روڅي په خوله په زړه مې تېرې شي خبرې، نه روڅي په خوله په زړه مې تېرې شي خبرې، تو سره چې کښېنه درنه ویرې شي خبرې. کله خو د خلک نه پښتنه که چې څوک یم، کله خو د خلک نه پښتنه که چې څوک یم، کله کله دمره روته ډېرې شي خبرې. ملګرو دا و نادان وزیر صاحب تاسو ته ډېر خواږه شعرونه ډالۍ کړل. اوس مونږ بس دا پروګرام اختتام کوو او انشاءالله بل پروګرام کې به ملاقات کېږي. تر دوره پورې مو په لویه لاس.